بسم الله الرحمن الرحیم د پښتو نړیواله ورځ مو مبارک سه. پښتو ورځ هر کال د غبرګولی په اتمه د می په نهویشتمه په ټوله نړۍ کې پښتانه په ډیرو ولولو سره لمانځي. دا ورځ هر کال همدا وخت په افغانستان، کوزه پښتونخوا او د نړۍ په نورو سیمو کې پښتانه پرهنګیان او عام خلک لمانځي. د دغې ورځې نمانځل پښتو ته د خلکو پام راړوي او د پښتو پرمختګ ګړندی کوي. د یو بل ترمنځ د لا پیژندګلوۍ، مینې او محبت لامل ګرځي او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې پښتانه سره نږدې کوي. له پښتو څخه د ناخبرو ذهنونه روښانه کوي او ترمنځ یې همغږي او ملتیا ته لاره هواروي. پښتانه د پښتو په ورځ خپلې ستونزې، اسانتیاوې او لاسته راوړنې سره شریکوي. سلام، وخت مو په خیر. دا د نن خبره ده. نننۍ نن خبره مو د پښتو نړیوالې ورځ ته ځانګړې کړې. د خپرونه کې راسره پر همدې موضوع د ښاغلي محمد ابراهیم سپېڅلي، لیکوال، شاعر او ژورنالیست سره به بحث کوو. سپېڅلي صاحب، په خیر راسئ نن خبرې ته. ډېره مننه ګرانه کریس صاحب، اوریدونکو، لیدونکو او د پروګرام تخنیکي همکارانو ټولو ته سلامونه، ښې چارې او نیکې هیلې وړاندې کوم او دغه بختور ورځ ستاسو ټولو ته بختوره او نیکمرغه غواړم. خوشحاله یم چې په داسې ټولې خپرونه کې ستاسو سره ګډون لرم. ډېره مننه. ښه راغلاست. د پښتو ورځې د ارزښت په اړه که ووایاست ښاغلی سپېڅلی. ډېره مننه. نه یوازې پښتو بلکې هر ژبه په ټولنه کې یو ټولنیز قرارداد له مخې د پوهېدو راپوهېدو وسیله ده. بل خلق وسیږي هلته مجبوره دي چې هغه ژبه یې زده وي تر څو له یو بل سره افهام توفیق وکړای شي او په ټولنه کې غم شي. نو پښتو او پښتانه په محدوده جغرافیه کې دي، اوسیږي مثلا په افغانستان کې، په لوی افغانستان به یاد کړم، پښتانه اوسیږي. د دوی ژبه ده، د دوی پېژندګلوي ده، د دوی شناخت دی او په دې باندې میلیونونه انسانان خبرې کوي. پښتو د یو نورو ژبو په ډول باندې یوازې د افهام او تفهیم وسیله نه ده، بلکې دا یو قانون دی، یو پېژندګلوي ده، یو وفا ده، صداقت دی، یو قانون دی. او که نور څوک چا ته ووایي چې ته پلانې په پلانې ژبه باندې نه یې خوا نه به دی، که پښتانه ته ووایي چې ته پښتون نه یې خوا به دی، ځکه چې پښتو نه یوازې د افهام او تفهیم وسیله ده، بلکې یو قانون هم دی او یو د ټینګښت او د وفادارۍ یو خاص او ځانګړی تړون هم دی. نو ځکه موږ وایو چې پلانکی کلک پښتون دی، پلانکی نر پښتون دی، پلانکی پر پښتو ولاړ څه کوي. نو دا ورځ چې لمانځل کېږي دا یو ډېر ښه کار دی، په دې خاطر چې خلک ورته فکر کېږي، د نړیوالو ورته فکر کېږي او باید دا ورځ همیشه په ښو شاندارو مراسمو سره ولمانځل شي. زه له تاسو څخه ډېره مننه کوم چې دغه ټیک ته مو پام شوی دی او دا ورځ لمانځئ. دا ستاسو یو خپل مشکل په کړی دی، لوی کار مو کړی دی، تاسو ته بیا هم مبارکي وایم. ډېره مننه. تاسو ته هم مبارک وي. د پښتو د پیاوړتیا لپاره چې لا هم پیاوړ څه باید وسي؟ د ټولو تر مخه دا پکار ده چې زده کړې په مورنۍ ژبه باندې وسي. بلې، د کوره څخه تر کوره پورې باید دغه پښتو وویل شي. بلې، پښتو په مکتب کې وویل شي، پښتو په پوهنتون کې وویل شي، پښتو په مدرسه کې وویل شي. او د علامه رشاد بابا رحمت الله علیه دا یوه خبره مې تر اوسه په یاد وایي، که غواړئ چې ژبه پرمختګ وکړي باید ارګ ته ننوځي. بلې، نو ژبه باید د دولت وبه شي، ژبه پرمختګ کولی شي. کومې ژبې چې پرمختګونه یې کړي دي یا په نړۍ کې ډېر پېژندل کېږي، د هغو ژبو یوازینی علت دا دی چې شاته حکومتونه ولاړ دي. که موږ د خپل ګاونډي هېواد فارسي خبره وکړو، شاته ایران ولاړ دی، یا تاجکي خبره وکړو، شاته تاجکستان ولاړ دی، یا مثلا اردو ژبه چې په نړۍ کې دومره مشهوره ده، پاکستان او هندوستان، یا په ځانګړي ډول د هغو د فلمونو سره سویل دي چې دغه ژبه په خلکو باندې پېژندلې ده. نو که چېرې موږ غواړو چې پښتو هم دغسې په نړۍ کې وپېژندل شي، د خلک لا هم خبرې په وکړای شي او که ډېر پرې دوام وکړي، دا ژبه لکه څنګه زرګونه کاله چې وهلي دي، نو پکار ده چې پښتنو ته په خپله پښتو ژبه باندې تعلیم ورکول شي، په پوهنتون کې عامه شي، مطبوعات په پښتو ژبه شي، په هغه پښتو شي، په کره پښتو باندې، تر څو ټول خلک ورباندې پوه شي. نه د یوې سیمې، نه د یوې لهجې، بلکې داسې لهجه، داسې وویل شي چې ټول پښتانه ورباندې پوه شي. نو ښه خبره دا ده چې پښتو عامه شي او انحصار نه شي. دولتونه یې ووایي، دولتونه یې شاته ودرېږي، دولتونه یې ملا وتړي، او تر څنګ لیکوالان، شاعران، هغه څوک ځان ته پښتانه وایي او په یو څه لیکلو باندې بلدې، باید قلمونه مسول په وسات چې د راتلونکي ولسونو ته د پښتو پر تاریخ، د پښتو پر بیلابیلو برخو باندې کار وکړي، نو پښتو غني کېدلی شي. او که خدای مکړه یو شمېر کسان زه پېژنم چې پښتو په نامه باندې معاش خوري، په کور کې پښتو نه وایي، نو دا بیا پښتو نه غني کېږي. پښتو
د کور بیا تر ګوره پرې کولای شو چې پښتو غني کو خو همت غواړي او دا ډېر زیات کار ته اړتیا لري. بل ښاغلی سپېڅلی پښتو یوازې په ویلو او په نورو برخو ته هم اړتیا لري په لیکلو مثلا؟ بالکل، کما چې مخکې یادونه وکړه، ویل لیکل څېړنه کول په هر بخش کې باید کار وشي. د پوهنتون استادان باید د پښتو پر بېلابېلو تاریخي ورشو او اصطلاحات او تاریخ باندې او پر کلتور باندې دې کار وکړي په اکاډمیک برخه کې. د مکتب استادان باید شاګردان په دې پوه کړي چې خپله پښتو ولیکي، هغه د دې آمده کړي. په کورنۍ کې مور او پلار باید خپل اولادونه په دې باندې وهڅوي او ترغیب کړي چې پښتو ووایي او پښتو په پښتو معیار سره زده کړي. اته په منبر باندې ملا باید په داسې پښتو وغږېږي چې هغه د هر چا سره په خلاص وي. زموږ یو شمېر ملایان په منبر باندې غږېږي، په عربي او فارسي غږېږي، چې زموږ خلک ورته ژاړي. مر چې ورته څه وویل باید نه پوهېږم، ډېر ښې خبرې کولې. نو په د یوې ژبې غنا یوازې په یو اړخ نه شي کېدلی، ټول باید درسونه سره ورکړو. ما وویل چې له کور څخه تر ګوره او تر ارګه پورې باید ټول پښتو وغږېږو، په خپله مورنۍ ژبه وغږېږو. نو پښتو قوي کېدلی شي. لیکوالان لیکنې ورته وکړي، اکاډمي خلک څېړنې وکړي، په کورنۍ کې پښتو وویل شي، په ټولنه کې باید یو بل په دې پوه شي. او رسن هغه ډېر لږ و، هغه یو شل دېرش کسه تدریس نو سل کسه خبرې اوري. یو استاد که په پوهنتون کې لیکچر وکړي، یو نیم سل کسان به غوږ ته نیولی. خو کله چې په رسنۍ کې د ژبې په اړه یا په نورو علمي بحثونو باندې خلک خبرې کوي، نو هلته په زرګونو په زرهاوو حتی په میلیونو کسان د هغه غږ اوري، هغه خبرو ته متوجه کېږي. نو په دې بهیر کې رسنۍ لوی مسؤلیت لري. لیکوالان کتابونه ولیکي او په دې باندې خبرې وشي، په تاریخ باندې خبرې وشي، پر بیلابیل اړخونو باندې کار وشي، نو بیا ژبه نور هم غني کېدلی شي او ژبې ته ډېر کار په کار دی. یعنی معنا هر څوک خپل ځای کې باید کار وکړي، زحمت وکاږي، لاسرزنه کښېږدي. بل که دا هم راته ووایه، ستاسو په نظر په ځینې تعلیمي بنسټونو کې ولې په ادبي برخه یا پښتو په ښه بڼه نه تدریس کېږي، ستونزه چیرته ده؟ اصلا کې مشکل دا دی چې د لوی سره څهموږ سه یو شمېر غمازان چې ورته وایي، یا د وطنو زموږ د سیمې دښمنان وایي چې دا د دوزخ ژبه ده، څنګه ژبه ده، او دې ته کار نه سوی. دې ته باید کار وشي. ما وایي چې په تعلیمي ادارو کار ورته وشي. کار څنګه وایي چې اغیار وایي دوزخ ژبه ده، زه به جان ته د پښتو سره ځم. د دوی هر څه هرڅه وایي، مره باید کار وکړو، زحمت وکاږو. او دغه ژبه تعلیمي ادارو ته نه نه باسو. ما مخکې چې وایي چې ما تعلیم په مورنۍ ژبه سي، معنا چې په تعلیمي ادارو کې پښتو عامه سي. که زه جغرافیه وایم په پښتو یې وایم، که زه فزیک وایم په پښتو یې وایم، که زه تاریخ وایم په پښتو یې وایم. یوازې د پښتو ژبه تر مضمون پر محدود پاتې نه شي، چې ما ځي د امتحان لپاره خلک زده کړي. باید زموږ ټول مضامین په پښتو باندې شي، او د پښتو د پرمختګ لپاره خپل استادان داسې نه وي. په یو شمېر لیسو کې ما خپل لیدلي دي، د پښتو ادبیاتو استاد خپل په پښتو باندې نه پوهېږي، لکه څنګه چې شایي هغسې نه پوهېږي. نو په خپله پکار ده چې د پوهنې وزارت، د لوړو زده کړو وزارت داسې استادان په دندو وګماري، داسې ښوونکي په دندو وګماري چې هغه واقعا هم لیاقت او وړتیا ولري، تر څو هغه بیا خپل دغه لیاقت او وړتیا و خپلو شاګردانو مثلا ته ورانتقال کړی شي، او په تعلیمي ادارو کې دا شی عام کړی شي. حتی په عامو درسونو کې دا خبره عام کړي، یوازې د خپل ځان خپل محدود نه کړي. باید په ټولنه کې هم استاد ووایي چې پښتو ډېره مهمه ژبه ده، تاریخي ژبه ده، دې ته باید کار وشي. او بل دا چې په ژبه کې علمي کتابونه عام سوله، ژبې ته خپله کار وشو، او خپله ژبه بیا چې ده د اقتصاد اړم قوي شي، هلته بیا خلک خپله دا ژبه زده کوي. دلته موږ المان ته چې هغه دي الماني زده کوو، که غواړو کنه باید الماني خامخا زده کړو، ځکه دې خلکو اقتصاد کوي دي. نو د یوې ژبې د پرمختګ څنګ اقتصاد هم ورسره د موازي کرښه ده. که چېرې موږ غواړو چې ژبه قوي کړو، باید دغه ویلو کې اقتصاد هم قوي شي. امنیت ډېر مهم دی، د خلکو یووالی ډېر مهم دی، او خلک شعوري پوهېدل مهم دي. نو کله چې خلک په اقتصاد پیاوړي شول، شعوري پوه شول، تعلیم کچه لوړه شوله، بیا که ته ورته وایې که نه وایې، خلک به دا ژبه زده کوي. یو وخت چې افغانستان ته افغانستان جوړ و، پرمختللی و، هلته چې به د نورو خارجي هېوادو خلک راتلل، د دې به څېړنې کولې، بس د دې به تحصیل کوه، هغه مجبوره وه چې پښتو ژبه زده کړي. دا په دې خاطر چې اړتیا وه، د ټولنې اړتیا وه. نو کله چې د اړتیا وسیله چې به خلک یې خپله زده کوي، نو راسې موږ تاسو د ژبې د ژبه داسې ځای ته ورسوو چې خلک خپله ورته اړتیا پیدا کړي، چې خپله ته ورته مېرته کو دې به زده کوي. اوس موږ ګورو چې انګلیسي د انګلیزان نه غواړي چې موږ انګلیسي زده کړو، موږ چې خپله زده کوو، الماني خپل زده کوو، عربي ژبه خپل زده کوو. دا په دې خاطر چې هغه ژبه اقتصادي ژبه دي، پرمختللې ژبه دي، که چېرې چا ژبه زده وي، یو ګوله ډوډۍ هم پیدا کولی شي. نو کله چې پښتو د ډوډۍ ژبه سو، هر څوک زده کوي. بل ښاغلی سپېڅلی، د پښتو ژبې غښتلتیا لپاره آیا د نورو ژبو ژباړ ته اړتیا ویني اوس مهال د نړۍ په هر ګوټ کې چې پښتانه، خصوصا افغانستان کې؟ بالکل، دا بېخي ښه ټکی دی، اشاره وکړه. اوس پښتو هغه ته رسېدلې چې ژباړې ته مرحلې ته رسېدلې ده.
باي. کچيري پښتانه مالان اکاډمیک چيري را ولاړ سي دوی کار کړی دي خو نور هم کار وکي پښتو ته داسې اثر وژباړي چې هغه د پښتو په ګټه وي باي. پښتو ته یو شمېر اثر وژباړي دي چې هغه یو شمېر په فقري دولتونو کې داسې اثر وژباړي چې هغه د روسیې تاثیر لاندې و باي. ځینې بل وخت وژباړي کېدل چې د ایران تاثیر لاندې و ځینې بیا د شان وژباړي کېدل چې هغه د عربو تاثیر لاندې و یا موږ باید دغه اثر وژباړو د پردیو ژبو څخه چې هغه علمي اثر تر څو موږ علمي کچه وسره لوړ سي نو کله چې موږ په کچه لوړ ته موږ یو خپل وسره جوړیږي بلکې څه خبره ده چې موږ په عام زموږ اکاډمیک چیرې زموږ اکاډمیک مرکزونه نه کولم اکاډمي پښتو ټولنه چې مخکې و یا نور انجمنونه د پښتو ادبیاتو پر مختګ لپاره یا د خپل د پښتو په انځان چې په بیلابیلو پونتون او ته شایي چې د خپل محصلین یا خپل د استادان چې د علمي رتبې اخلي هغه باید د پښتو ژبې د پاداس اثر او وجباړي چې هغه د پښتو سره غني سي نه د خدای مخې د پښتو لپاره یو وخت ځای کېدل سي موږ د لپاره تر ناول ژباړلو یو علمي کتاب ژباړل ډېر مهم دي نو کوم غواړو چې په مختګ ته ورسو د مختګ لوړ پوري ته ورسيږي هغه باید علمي اثر ولري ډېر اثر ولري یا څه څه پښ کوي چې کوم څونه د شونې لپاره پدات خو علمي اثر د ژبې د پرمختګ لپاره لکه څنګه چې اقتصاد مهم دي دغه سي علمي اثر مرته مهم دي نو ځکه د علمي اثر د ژباړلو لپاره کمو د اڅه کو خپل چې شي دي کوونه امکانات لرو خو ته یې بل څه کتاب لته پروتي هغه اسانه جوړه سو او داسمه د ټولین د فارز مور د خلکو د فارز مور د خلکو د مستوی ول ول د فار دا ډیر ارزښتمن کار دی نو ستاسو د سوال د جواب سره سم باید وایم چې اوس مهال پښتو ژبه تر هرڅه د پرمختګ لپاره وجبارو ته اړتیا لري دا چې جوړه ته چاغه علمي جوړي نه یوازې د وخت ځای کېدل یا ذهني یا شي بله د پښتو برخي استادان چې پښتو برخي ته خدمت کړي هڅه څومره د ستاینې وړ دي شغل سپیشل کې نمونه یاد کی تاسو ته به معلوم وي بله او تر اوسه د پښتو لپاره خو ډیر کار شوی دی بیا هم بله خو بس نه ته څو چې پښتانه یې د ژبې دا په نور ژبې چې وګوره هر کال ژبې د دې لغتونو نه ورته راځي نو کتابونه ورته راځي نو لیکلي ورته راځي نو وات راځي نو ته پښتو ژبه د پرمختګ لپاره هم ډیر لیکوالانو خپل هڅې کړې او چې موږ تاسو په پښتو ژبه غیر تاسو خپل چینل پښتو چینل دی نو چینل په پښتو دی یا د پالمان کې خلک پښتو خبرې کوي افغانان یا نور څوک یا نور څوک دا د هغه علمانو د هغه پوهانو زمتو او د خلو برکت دی لکه لوی استاد پوهان علما عبدالحی حبیب رحمت الله علیه بله پوهان صدیق الحسین علامه رشاد بابا فاضل استاد بنوا مولوی قیام الدین خادم ګل پاچا ولفت او داسې ګرم شمیر لیکوالان چې هر یو د خپل وسه ډیر زیات کار کړی دی او دا د هغو د زیار او کار نتیجه ده چې موږ دا مهال د پښتو ژبې پر ورځ باندې غږیږو د پښتو پر اهمیت باندې غږیږو دا د دې څخه بل دي د کتابو څخه موږ څه زده کړي دي نو خدای دې موږ ته توفیق راکړي چې دغه لار تعقیب کړو تر څو موږ راتلونکو نسلونو ته یو ښه علمي او پرمختللي کتابونه او پرمختللي ژبه پریږدو او تر څنګ خدای په وطن کې عربي کاری لا هم راولي چې ژبه اقتصاد کوي سي نو ژبه ورسره کوي کیش بل یعنی تاسو په خبره تیر ته پسیر پښتو ژبه اوس ډیر پرمختګ کړی دی ډیر څه که پرتو نو وسته سیستم ته نو ته دی وخت چې په پرتو کمپیوټر کې نه سپدي کولای زما شپه یاد یو کمپیوټر به پرتو مونږ سپدي کولای اوس په کمپیوټر کې پرتو لیکو په انټرنیټ کې پرتو لیکو اوس کوو وایم په پرتو مقاله پیدا کې په نت کې څه کار سوي دی له خدا به سره نه کی پښتو یو پاڼه جوړه شي دي ټول راډیوګان چې پښتو نشات کوي یا ټلویزیون نه کوي یا نور مطبوعات شپې مطبوعات پرونی کوي ټول په انټرنیټ کې موږ پیدا کولای شو خو دا بسره نه کوي ډیر کار ته اړتیا ده ځکه موږ ډیر وختونه په جنگ کې تیر کړی دي نو موږ څه ډیر وخت ضایع شوی دي په کار چې په خامو یو ساعت کار کوو په پاک لیکوالانو په خان موږ باید درې ساعت څلور ساعت کار وکړو دا ډیر مهم دي چې ډیر کار ته وسی او پښتو ته ژباړي وسی او پښتو کې لیکنی وسی او یوازې معمول چې یو برخه کې نه هر څوک خپل برخه کې خپل مسؤلیت تر پکې اوس په انتون استاد په خپل خیات خپل مسؤلیت تر پکې د شو دی استاد په خپل ځای کې اته دني مولا امام چې په مسجد کې درس ورکوي هغه باید خپل طالبان ته وایي چې رحمان او بیتونه څنګه دي د خوشاله او بیتونه څنګه دي بل سپیشل حساب د پښتو برخې لیکوالان باید دراتلونکي ځوان پښت د وشتابه لپاره خپل کلمي مبارزه په کومه بڼه وکړي تاسو په نظر د یو لیکوال شاعر او ژورنالیست په صفت مبارزه کوم سره واره د پښتو ژبې په خاطر لپاره د نړۍ په ګډ کوټ کې کوم ځای کې پښتانه دي په څه پوهیږي لیکنی کوي ته پر وسه پر کار کوي زحمت کوي خو یو شی ماته ضروري چې دغه لیکنی منسجم نه دي او ځینې وخت داسې په بل کې کوي مثلا د پارچ غټ ورسې تاوان رسېږي بله زه وایم چې
کنداري لهجه مثلا دا خبره ډېره یادېږي، نګاري لهجه یادېږي. لهجې خو د ژبې ښکلا ده، ښایست دی. دا په ژبې کښې ډېرې لهجې غونه ښيي، خو معیاري لیکدود د دا سره ډېر کار په کار دی چې موږ په یو معیاري ژبه باندې خبرې وکړو. مثلا انګلیسي ده، په ډېرو ژبو په هېوادو کښې ویل کېږي، خو یو معیاري لیکدود لري. پښتو هم چې اوس په میلیونو خلکو ژبه ده، پرې معیاري لیکدود یې کار وشي، او پر لهجو باندې ډېر کسان خاص لهجوي بېخي حتی سیمه ییزې لهجې دي چې کلیوالي په دا بیا د ژبې بدخوندي ده. زه وایم په خپله لهجه چې هر څه خبرې کوي وې کړم، په لیکلو کښې راسه یو معیاري لیکدود سره وټاکو. او دا موږ نشو ټاکلی، دا د پوهانو کار دی، د اکاډمیکو مرکزونو کار دی، د علومو اکاډمیو کار دی. پر دې سره کښېني، لکه پخوا چې پښتو ټولنې څو غونډې کړي دي، په بارګلۍ کښې غونډې شوي دي، مثلا د اکاډمي مرکزونو به سره کښېنستل، خبرې به کول. د کوټې اکاډمي وه، مثلا د پېښور اکاډمي وه، د کابل پښتو اکاډمي وه، ټولو سره کښېنستل. د پښتو د ښې راتلونکي لپاره بیا نظرونه خپرول، بیا بیا فیصلې کولې، او فیصلې بیا عملي کېدلې په مطبوعاتو کښې. نو اوس هم په کار ده، لیکوالان لیکنې خو دې وکړي، کارونه خو دې وکړي، خو بېخي دا خپل کار دې سیمه ییز کوي نه، چې بېخي کلي ته راټیټ کړي، ناحیې ته راټیټ کړي، قریې ته راټیټ کړي. ځکه پښتو یوازې د یوې قریې، د یوې ناحیې ژبه نه ده. اوس پښتو کرار کرار د نړیوالتوب خواته روانه ده. نو موږ هم باید یو معیاري لیکدود ولرو. که چېرې یو خارجي غواړي پښتو باندې سر خلاص کړي، باید په دې پوه شي چې معیار څه شی دی، او څنګه لیکنه باید چې وشي، او کومې لیکنې دی باید وګوري. نه دا یې چې موږ تا مکړه معیار دومره راټیټ کړو چې ناحیې او قریې ته راولو. بلې، پښتو چې د یووالي سمبول دی، ځوانان باید څه وکړي په دې برخه کښې؟ ځوانان خو د یوې ټولنې د ملا تیر دی، کلیشي خبره ده. په هره ټولنه کښې چې خصوصا زموږ په هېواد کښې ځوانان نورو ټولنو زیات دي. بلې، نو ځوانان تر هر څه ته په کار ده چې پوهه ترلاسه کړي، زده کړې وکړي، او دا زده کړې د دولسم پورې محدودې نه کړي. بلې، زموږ اکثره پښتانه د دولسم زده کړې کوي، بیا مکتب نه وایي، ډېر کم خلک پوهنتون وایي. بلې، نو تر ټولو ښه کار چې که غواړي چې خپل ژبې ته کار وکړي، که غواړي چې خپل ټولنې ته کار وکړي، که غواړي چې خپل مور پلار ته کار وکړي، که غواړي چې خپل یو ملي احساس وروزي، نو هغه په نیمګړي تعلیم نه کېږي، هغه په لوړ تحصیلاتو باندې کېږي. نو زموږ ځوانانو ته بویه، یا زموږ ځوانانو ته ښایي، یا زموږ ځوانانو ته په کار ده چې دوی لوړې اکاډمیکې زده کړې وکړي، ځان ترې یو ځایه ورسوي. نو بیا د ژبې ته هم کار کولی شي، خپل وطن ته هم کار کولی شي، او په دې پوهېږي چې یوه ژبه څنګه غني کېږي، او بیا موږ څنګه غني کړو. نو ځوانان باید خپل وخت ضایع نه کړي، ځکه وخت چې کوم خلکو ضایع کړی دی، یا کوم خلکو د وخت قدر نه دی کړی، وخت بیا د وخلکو قدر نه دی کړی. نو راسئ موږ د وخت قدر وکړو، وخت به زموږ قدر وکړي، او د نړۍ له سردارانو سره ومثال. ښاغلی سپېڅلی، ملي اتڼ چې د پښتنو دود او کلتور دی، په ټوله کښې د افغانانو، د امریکا په یو پوهنتون کښې ملي اتڼ د پوهنتون د هنري پوهنځي په برخه وګرځېده، تاسو دغه اقدام څنګه ارزوئ؟ د پښتو فولکلور چې دی، دا ډېر پراخ دی. پښتانه یو ډېر پراخ فولکلور لري، ولسي ادبیات لري. بلې، او مخکې چې مې وویل چې پښتو یوازې د افهام او تفهیم ژبه نه ده لکه نورې ژبې. زموږ ژبه یو قانون دی، زموږ ژبه یو د سمون خواته لاره ده، زموږ ژبه یو قول دی، یو پیمان دی. نو زموږ په ژبه کښې دغه اړخونه خورا زیات دي. مثلا اتڼ، دا زموږ د ځوانانو تر منځ د خوشحالۍ یو ښه سمبول دی. بلې، دا اوس چې په پوهنځۍ کښې منل شوی دی، دا ډېر لوی کار شوی دی. اتڼ بیا څو ډوله دی، دا بېلابېل اتڼونه دي، د اتڼ نارې دي، د اتڼ غاړې دي، بېلا دا ډېر څه لرو. دغسې موږ مېلمه پالنه لرو، دغسې د مسافر ښه راغلاست لرو، دغسې موږ ډېر ښه ښه دودونه لرو چې باید په ټولو باندې کار وشي. ځینې ځینې کار شوی دي، خو نور کار هم په کار دی چې نړیوال به خبر شي. ځینې وخت دلته د المانیانو سره چې ما ته ګوډه ژبه غږېږه، هغه ته وایم چې موږ دغسې کلتور لرو، هغه دا چاریا هم ولاړ شي. دا زموږ د کلتور یوه برخه ده، د یو مېلمه احترام، د مېلمه درناوی، یو چا نړۍ باندې ست کول. نو زموږ اتڼ نه، بلکې زموږ هر فولکلور تقریبا تر ډېره پورې باید ومنل شي، کار وشي، څېړنه باندې وشي، او نړیوال ته وپام وشي چې پښتانه یوازې پښتو یو عادي ژبه نه ده لکه نورې ژبې، چې پښتو ډېر پراخه لمن لري. پښتانه د لوی زړه خاوندان دي، او پښتانه هغه څوک دي تقریبا چې ډېر د پادشاهي تاریخ لري، او پښتانه سردیدان دي. اوس خو پښتانه خلک داسې معرفي کېږي، خدای نکرده، بېخي د واشانو په نامه معرفي کېږي، او داسې کسان اوس هم د پښتنو پښې وهي. مګر دوی باید وساتي چې پښتانه هغه څوک دي چې دوی خبرې نه وي زده، پښتنو ادبیات درلودل، پښتنو کلتور درلودی، پښتنو مدنیت درلودی. نو پښتانه لرغونی مدنیت لري، لرغونی خلک دي، لرغونی ژبه یې ده، او د دوی هر کار
د ستاینې وړ دي تر ډېره پورې، خو ځینې نیمګړتیاوې به هم پکې کې، هغه به په کرا کرا اصلاح کېږي. بله سپېشلی صاحب، خپله څومره خوشاله نن چې د پښتو نړیواله ورځ دلته چې زموږ کوم افغانان ورونه دي دغه ورځ لمانځلې ده یا لمانځي ورسته؟ زه خو دا خوشاله م دا څه کوي چې په کالو کې نه ځایېږم، په دې خاطر چې نن دا سره ملاقات مو دا یوه بله خوشحالي ده. ښه ډېر ښه، او دا خپل نظر له درنو هېوادوالو درنو پښتنو سره شریکوم، دا یوه بله خوشحالي ده. دوه ورځې وړاندې موږ دلته د جرمني د کلتوري ودې ټولنې 15مه کلیزه هم ولمانځله. ښه ډېر ښه، ډېر لیکوالان پوهاندان او مشران راټول شوي وو، او تر څنګ مو د ډاکټر ملک زدي په نامه یو ژبپوهان دی، د هغه ستاینه په غونډه کې وسوله، ډېرو خلکو وستایه. هغه یوازینی څوک دی چې الماني او پښتو ژبې ته ډېر کار کړی دی، او پښتو ژبه یې په المانیانو پېژندلې ده، او ته المان ته لوړ دولتي مډال ورکړی دی، لومړنی افغان داسې څوک دی. نو دلته افغانان هم غونډې لري او دغسې ورځې لمانځي، په دې ډېر خوشحاله کېږي. او د ټولو ښه خبره به دا راته وکړم چې دلته یوازې پښتانه نه و، په دې غونډې کې راټول شوي، په دې ژبې هم راټول شوي، او هم دا ورځ ولمانځله، او دا غونډې کې راټول شوي وو. دلته پر دا فکر نه کوو چې دا د پښتو ورځ ده، بلکې دا زموږ ملي ورځ ده. ټول یې لمانځو، پښتو زموږ ملي ژبه ده، او دا د افغانستان ژبه ده. تر څو چې افغانستان یې پښتو وي، تر څو چې پښتانه یې افغانستان به یې، خدای دې اباد لري، خدای دې پښتو اباد. نو زه ډېر خوشحاله او ستاسو څخه ځانګړې مننه کوم چې دغه ورځ ته کوم ځانګړې خپرونه آماده کړې ده. تاسو یې کور ودان، دا د مطبوعاتو وظیفه ده، مسؤلیت دی چې دغسې ورځې هېرې نه کړي، بلکې ویې لمانځي او په شاندارو مناسبې ورمانځي. بله د مطبوعاتو ته مو یادونه وکړه، رسنۍ څومره رول لري ښاغلی سپېشلی؟ تاسو خپله د خبریال په صفت کړه ته وایست. رسنۍ خو د ولس غږ دی، د ولس استازیتوب کوي. بله نو رسنۍ کولی شي چې دا اوس ما ته خبرې کوو، دا موږ تاسو خبرې کوو، دا مرکه چې باندې چتېږي، دا به ډېر کسان اوري. نو دلته رسنۍ مسلیت څو چې دا زما یو غږ په زورو کسان ورسوي، ډېر کسان په دې باندې کوي، او ټول خبر دي که نه خبر بل خبر شي چې شام نن د پښتو ورځ دی، پښتو ورځ باندې کېږي. نو مخکې مې یادونه وکړه چې رسنۍ بیخي لوی رول لري، او رسنۍ زه خپله د تمدن په نامه یادوم، یعنی رسنۍ معنی تمدن. په ټولنه کې رسنۍ نه وي لکه تمدن چې نه وي، کله چې په ټولنه کې رسنۍ نه وي لکه پرمختګ چې دی. نو رسنۍ د دغه ژبې نه یوازې د پښتو ژبې، بلکې د افغانستان د ټولو ژبو د پرمختګ لپاره باید کار وشي. هلکه پښتو ده، که دري ده، نورې ژبې دي، ټولو لپاره کار وشي، ځکه ټولې زموږ د وطن ژبې دي. دا زموږ د وطن ګلان دي، د ګلان څخه دسته جوړېږي، چې غټ ګل یې پښتو ده، پښتانه دي. نو دا ټول سره یوځای سي، یو باغ پښتو جوړېدای سي. نو دا د رسنیو کار دی چې په دې باندې مرکې وکړي، خپرونې وکړي، ځانګړي پروګرامونه جوړ کړي، او خلک ترې وپوهوي، یو خلک نظرونه واخلي د بېلابېلو قشر، استادانو، د خبریالانو، د ښوونکو، د محصلینو، د ټول نظرونه واخلي، او ولس ورته وړاندې کړي، او حتی د عام ولس نظرونه هم واخلي، د کلي د دوکاندار نظر، د لړۍ والا نظر، چې هغه به د ورځې په اړه څه وایي، آیا خبر دي که نه دي خبره، که نه یې باید خبرې کړي. نو رسنۍ د یوې ژبې د پرمختګ لپاره اساسي رول لري، او بې له رسنیو یوه ژبه هېڅ امکان لري چې پرمختګ وکړي. بله سپېشلی صاحب، خبرونې وخت ډېر کم دی، خو پښتنې ډېرې دي، وخت اجازه نه راکوي. په اخر کې څه ویل لري ځوانانو ته، اوسنی حکومت ته چې د پښتو د لا ودې لپاره کار وکړي په لنډو کې؟ ډېره مننه اول خو تاسو ډېره مننه کوم ژوندي وسې ته مو غمه راکوه. زه د ټولو مهم ټکي دولت ته متوجه کوم، که اوس ژبې شاته دولت ولاړ یې، هغه اهمیت د احمد په سترګو ورته وګوري، نو ژبه ډېر پرمختګ کوي. دوهم اکاډمیک مرکزونه باید د پرمختګ کار وکړي، یعنې په مجموع کې ټول کار وکړي. د رسنیو څنګه ولې ما وویل، زه بېرته خپلې لومړنۍ خبرې ته ځم چې له کوره څخه تر ګوره پورې باید د یوې ژبې پرمختګ ته لاسونه سره ورکولی شي، او د ژبو پرمختګ کولی شي بیا. او که چیرې په دې کې یو ډله کار کوي، بل یې نه کوي، بیا نه کېږي. دا ژبه د یوازې د یوې کورنۍ نه ده، د یوې ټولنې نه، د یوه کور نه ده، دا څوک چې خبرې په کوي، د ټولو دا ژبه ده. ټول په دې کې ونډه لري، په پرمختګ کې، او ټول باید لاسونه سره ورکړي، دا ژبه د پرمختګ لوړو پورې دي. هغه ځوانان دي، که سپین ږیري دي، که نر دي، که ښځې دي، ټول باید او د پښتو ژبې او د هر ژبې لپاره باید کار وشي. ډېره ډېره مننه خوږ ژبې شاعر، لیکوال او جورنالیست محمد ابراهیم سپېشلی، ډېره مننه تر دا وخت هم زموږ ملتیا کول. ډېره مننه تاسو خبر نه ژوندي وسې، خوشاله سو، بیا هم تاسو ته د ورځې مبارکي وایم. درنو لیدونکو، ستاسو د ملتیا څخه هم نړۍ نړۍ مننه. دا و د نن خبره، نن د پښتو نړیواله ورځ و، دا ورځ دی یو ځل بیا تاسو ته مبارک وي، په خاصه توګه هغه افغانان چې بهر دي. ښه وخت، الله پامان.